سلام دوستانو، په دې ویډیو کې به موږ زده کړو چې څنګه لاراویل فریم له صفر څخه انسټال کړو، یعنې له هیڅ نه تر رن شوې پروژې پورې. که تاسو د پی ایچ پي ډیولپر یاست یا غواړئ نوې پروژه په لاراویل ژبه کې جوړه کړئ، نو دغه ویډیو یوازې ستاسو لپاره ده. نو د اړتیا وړ وسایل یا ریکوایرمنټ د موږ دپاره چې لاراویل ژبه انسټالوو څه شی دي. لومړی راځم دلته یې په خلاصه شکل باندې لیکم. پی ایچ پي مثلا که اوسني کوم ورژن چې 8.2 8.3 مثلا دغه ورژن د پی ایچ پي دا به انسټالوي خپل ماشین کې، یا هم همدارنګه کمپوزر به انسټالوي. د مخکې ویډیو کې ما مخکینی ویډیو کې ټول تشریح شوي دي، انسټالول طریقې مې ښودلې دي. دې څخه وروسته مثلا زه مایسکیول یو ډیټابیس نمونه ورکوم چې مایسکیول یا هم هر یو ډیټابیس چې انسټالوئ، که هغه پوسټګریس ډیټابیس دی، که مثلا هغه اسکیولایټ دی، کوم ډیټابیس چې تاسو غواړئ انسټال کړئ همغه ډیټابیس انسټالولی شئ. او همدارنګه بل شي ته موږ ضرورت لرو نوډ جی اس، دا باید مخکې د موږ په سیستم کې انسټال وي. او بل د ایډیټر لپاره یا کوم ایډیټر استفاده کوو، زه فعلا وی ایس کوډ ایډیټر استفاده کوم. وی ایس کوډ دغه کوم هغه ضروري مسایل مخکې چې موږ لاراویل ژبه کاروو دغه موږ سیستم کې یا په ماشین کې باندې انسټال کړي وي. نو زه اوس یو څه نور هم دغه خلاصه کوم. راځم دلته لیکم که چیرته زه پی ایچ پي ژبه او مایسکیول انسټال نه کړم یا همدارنګه اپاچي هم ورته وایي. دغه اصلا څو د لاراویل پروژو د رن کولو لپاره دغه درې مسایل ضرورت دي، یا موږ باید دغه په کمپیوټر کې ولرو. اپاچي همدارنګه چې دی اپاچي دا پی ایچ پي مایسکیول نو د دغه دریو جداګانه د انسټال څخه د خلاصون په خاطر باندې زه چې ته ضرورت لرم یا به زامپ سرور انسټالوم او یا همدارنګه وامپ سرور. په دغه دوه کې هر یو چې انسټالوئ تاسو انسټال کولی شئ. په زامپ سرور کې هم د ما سره پی ایچ پي شتون لري، اپاچي سرور د ما سره شتون لري، او بل چې مثلا موږ کې مکمل مایسکیول ډیټابیس دلته څنګه کولی شو استفاده کولی شو. او همدارنګه وامپ هم همدا خاصیت لري. فعلا چې موږ کوم سرور وامپ سرور څخه استفاده کوو، وامپ سرور انسټالیشن به مخکینی ویډیو کې ټول مکمل دستشریات ورکړي دي څنګه انسټالیږي. نو زه راځم دلته وامپ سرور. فعلا موږ د وامپ سرور څخه استفاده کوو. وامپ سرور ښه والی دغه دی چې په دوی کې موږ په اسانۍ سره پی ایچ پي ورژن تغییرولی شو. یعنې مطلب هر یو ورژن چې موږ غواړو خپل پروژه په هر ورژن کې غواړو کریټ کړو، همغه په اسانۍ سره موږ انتخاب کولی شو، ورژن تغییرولی شو. نو زه راځم لومړی ما خو فعلا ټول د خپل سیستم کې سټاپ کړي دي، انسټال کړي دي، کوم ستونزه مشکل نشته دی. نو که چېرته تاسو غواړئ چې دغه انسټال کړئ، دغه د ویډیوګانو لینکونه زه په ډسکرپشن کې اچوم، نو همغه خپله خاصه ویډیو په ډسکرپشن کې پلیس کې تاسو کتلی شئ د مخکینیو ټولو پراپرټیو د انسټال په خاطر باندې. نو زه راځم وامپ سرور چلانول. مثلا کله چې انسټال شو مکمل شو انسټالیشن طریقه چې د وامپ سرور چې کله موږ انسټالوو، یو ساده وامپ سرور دی چې په هغه چې دی په هغو کې موږ نورې ورژن د پی ایچ پي نشو اضافه کولی. یو چې مثلا وامپ سرور داسې وامپ سرور انسټال کړو چې هغه چې دی پابلیک راوټ سرور، یا مثلا داسې وامپ سرور چې په ټول ورژن کار وکوي. نو دغه لپاره ځینې سی اس اس فایلونه دي، هغه خپله چې کله چې تاسو وامپ سرور انسټالوئ هلته تاسو ته یو انفارمیشن باکس خلاصېږي، په هغې باندې کلیک کوئ، د انټرنټ په ترو باندې به ټول تاسو انسټالوئ، ډاونلوډ کوئ د انټرنټ څخه او په خپل ماشین کې به انسټالوئ. مطلب خلاصه وامپ سرور انسټالیشن په ویډیو کې ما مخکې ویډیو کړې ده، هغه به تاسو څنګه کوئ ګورئ. نو زه وامپ سرور دلته فعلا زه راځم وامپ ما مخکې څخه انسټال کړی دی. وامپ سرور 4 بیټه دا زه سټارټ کوم، اوپن کوم یې. نو دا د ما سره څنګه شو، وامپ سرور چلان شو. فعلا بغیر له څخه موږ کار نشو کولی. نو دې څخه وروسته کله چې موږ دا انسټال کړو چالان کړو، د خاطر باندې کله چې موږ وامپ سرور په لوکل شکل باندې په پروژه د لاراویل یا پی ایچ پي رن کوو، نو د سرور ته موږ ضرورت لرو. ښه زه راځم سی ډرایو ته. د چلانول یې څه وخت نیسي، د ماشین پورې اړه لري، خپل تاسو په کمپیوټر پورې، که چېرته کمپیوټر پروسر هم ډېر قوي نه ستونزه نه لري. راځم وامپ ته فولډر ته www دغه کوم www فولډر چې دی په دغو کې موږ څنګه کولی شو ټول پروژه دلته جوړوو. زه راځم دلته کلیک کوم، سی ام ډي لیکم تر څو په همدغه ډایرکشن کې موږ سره کمانډ پرامپټ خلاص شي. نو د هغې څخه وروسته زه چې کله نوې پروژه د انټرنټ په ترو باندې یا نوې پروژه د لاراویل انسټالوم، انټرنټ به موږ څنګه وي وصل وي. زه راځم انټرنټ ګورم، خپل پي سي د انټرنټ سره وصل کوم. د هغې څخه وروسته راځم دلته د کمپوزر په ترو باندې. کمپوزر ما مخکې یادونه وکړه چې کمپوزر باید موږ 100% کې څنګه وي انسټال شوی وي. زه لیکم چې کمپوزر create dash project laravel / laravel. نوم به ورکوئ په کوم نوم باندې. زه مثلا په دغه پروژه کې زه غواړم چې 1 to 1 ریلیشنشپ تشریک په اډوانس شکل باندې.
1 to 1 کمپوزر create project Laravel 1 to 1 relationship. کله چې غواړئ دغه کمانډونه تاسو که چېرته یاد نه وي درته تاسو په آنلاین شکل باندې د لاراویل ډاکومنټیشن کتلی شئ. نو زه راځم دلته تاسو ته خلاصه ښایم. دلته مثلا د لاراویل ډاکومنټیشن زه لیکم چې لاراویل ډاکومنټیشن دلته په لاراویل ډاکومنټیشن کې تاسو کولی شئ د لاراویل مربوط انسټالیشن او د هغې سټپ کول ټولې طریقې دلته کتلی شئ. راځم دلته ګورو مثلا انسټالیشن ته. انسټالیشن کې ما سره کوم کمانډ دی؟ کوم کمانډ چې ما دلته فریسکو یا کوم کمانډ چې ما ولیکلو دلته موږ ته ټول تشریحات او کانفیګریشن او انسټالیشن ټول دلته تشریح شوي دي. کمپوزر ګلوبل ریکوایر لاراویل انسټالر دی. نو د څخه npm یا نوډ جی اس او دا انسټالول دي. مطلب د کانفیګریشن ټول انسټالول طریقه دلته مکمل ډول ښودل شوې ده. ښه دا تاسو ته د اضافي معلومات چې مثلا موږ لاراویل ژبه کې چېرته غواړو لاراویل اخري ورژن انسټال کوم دغه کمانډ طریقه زه ویډیو سټاپ کوم دلته تر څو چې ما سره د انسټالیشن یا انسټال ټول مکمل تکمیل شي بېرته راځم. ښه دوستانو موږ چې دی لاراویل پروژه مکمل ډول سره انسټال شوله ځای په ځای شوه په سیستم کې. راځم دلته ګورم چې موږ سره نوموړی فایل ډاونلوډ شوی دی که نه 1 to 1 ریلیشنشپ یا 1 to 1 په نوم باندې ما چې د کومه پروژه چې کریټ کړې وه موږ سره راغلې ده. راځم ورته لیکم چې cd 1 to 1 دغه کوم فولډر ته چې دی دلته زه داخلي کړم. د هغې څخه وروسته مو ویلي چې موږ وي اس کوډ کوډیټر استفاده کوو. وي اس کوډیټر چې ما خپل سیستم کې چې د انسټال شوی دی زه راځم دغه خلاصوم کوډ ډاټ کوډ فاصله نقطه دا لیکم انټر کوم تر څو چې په همدغه فولډر کې چې کوم معلومات دي د ما سره په وي اس کوډ یا ویژوال سټوډیو کوډ ایډیټر کې اوپن شي. ما سره چې دی د پروژې د لاراویل ټول ضروري معلومات یا کوم فولډر چې دي ټول ما سره په وي اس کوډ کې دلته راغلل ځای په ځای شول. نو کله چې ما دغه پروژه چې ده راواخیسته په وي اس کوډ کې مې اوپن کړه دغه کوم تشریحات د دغو فولډرو چې د مخکینۍ ویډیو کې مو مکمل تفصیلي شکل باندې تشریح کړي دي. دوهم ځل لپاره زه په دې باندې وخت نه ضایع کوم. نو راځم انوي فایل ته انوایرمنټ یعنې مهم اساسي فایل د پروژې چې کله چې موږ د ډیټابیس سره وصل کوي د دغه انوي فایل په اساس باندې د انوي فایل په اساس باندې څنګه کولی شو موږ سره کنیکټ کېدلی شو. نو زه راځم په دې باندې کلیک کوم. دلته د ما سره ضروري معلومات دي چې کومه ژبه باندې وي ډیټابیس باید کوم ډیټابیس سره وصلېږي کوم ډیټابیس استفاده کوئ ایمیل کانفیګریشن او ټول شیان مو دلته سټپ کوو. زه راځم دغه کوم ډیټابیس موږ دغه انکمنټ کوم. زه دلته فعلا چې د اسکیولایټ استفاده کوي اسکیولایټ چې د کوچنۍ پروژې په خاطر باندې استفاده زه دلته کوم چې مای اسکیو ال ډیټابیس څخه استفاده کوم. آی پی په همدغه وي پورټ نمبر د همدغه دی ډیټابیس نوم د ما سره مثلا زه ورته لیکم چې ټیسټ پروجیکټ 2 مخکې مو ټیسټ پروجیکټ باندې کار کړی و نو اوس امکان لري په ډیټابیس کې ما سره ټیسټ پروجیکټ په نام باندې ډیټابیس شتون ولري. نو زه راځم ټیسټ پروجیکټ 2 په نام باندې یو ډیټابیس جوړوم. دا مې نوم دلته ورکړو. دا راځم د کاپي کوم براوزر ته راځم هر براوزر چې تاسو استفاده کوئ زه لیکم چې لوکل هوست پی ایچ پی مای اډمین یا خپله پی ایچ پی مای اډمین کله چې تاسو وام سرور یا زم سرور انسټال کوئ دا خپله ډیفالټ څنګه کې موږ سره کریټ کېږي په هغه صورت کې چې ما وام سرور چې دی چالان کړی وي یا زم سرور سټارټ کړی وي ما سره فعلا چې دی وام سرور هلته سټارټ دی د په شین رنګ باندې وي که چېرته مثلا کومه ستونزه کوم مشکل پکې وي هغه لږ رنګ یې تک شیني وي داسې ساده رنګ اخلي او که چېرته مثلا بیخي پاندېږي نه دلته نه راځي بیخي. ما سره پی ایچ پی مای اډمین چې دی اوپن کېږي یو څه ما کمپیوټر پروسیسر چې لږ ضعیفه دی فکر کوم نو وخت نیسي. زه خپله ډیفالټ کوم یوزر نیم چې ما سره روټ دی دلته مو روټ ورته اساین کړی دی. هر یوزر چې تاسو لرئ په مغول یوزر نیم باید ورته لیکئ. پاسورد ما سره کوم پاسورد نه لري نو ځکه زه کوم په سیستم کې هلته سټپ کولو کې کوم پاسورد نه ورکوم. دغه مای اسکیول ډیټابیس دی لاګین کېږم. پاسورد ما سره یوزر نیم ما سره روټ دی پاسورد چې دی سپین دی خالي دی هېڅ شی د ما سره پاسورد نشته. نو کله چې دلته زه لاګین شوم ټیسټ پروجیکټ ما سره چې دی یو ډیټابیس شته دی دوهم ځل لپاره راځم دلته په دې باندې کلیک کوم لیکم چې ټیسټ پروجیکټ 2 کریټ ما چې دی ډیټابیس چې دی کریټ کړو. که چېرته تاسو راشئ دلته کریټ هم نه کوي نو کومه ستونزه نه لري. نو زه راځم دلته فعلا د ما سره دغه ټول سټپ شولو. نو کله چې وام سرور انسټالوئ استفاده کوئ امکان لري یو بلې ستونزې سره هم مخامخ شئ چې هغه د زم سرور کې ستونزه نه ورکوي. زه به ګورم که چېرته ستونزه وه ستونزه حل کوو. راځم لیکم چې پی ایچ پی آرټیسن
سرو دا مطلب سرور سٹارټ کوئ تاسو کوم سرور چې تاسو استفاده کوئ دا سرور څنګه که سٹارټ یې که سرو یې که انټر کوم یې فلم د ما سره چې دی لاراویل پروژه چې ده رن شوې ده خو زه مخکې له دې څخه چې د سرور سرو کړم زه هغه خپله سرو کېږي زه راځم یو ځل مایګریټ کوم مطلب ما سره ډیفالټ کله چې زه ډیټابیس ته راځم دلته ډیفالټ کله چې د لاراویل پروژه کریټ کوم ما سره ځینې ټیبلونه ډیفالټ خپله لاراویل د ځان سره لري چې هغه عبارت دی لومړی د یوزر ټیبل دی یوزر ټیبل چې د خپله لاراویل د ځان سره لري او د هغې څخه وروسته چې مثلا ځینې نور ساده ټیبلونه چې دي کیچ ټیبل دی کیچ لاک دی دلته ځینې نور ټیبلونه هم شته موږ سره چې جاب دی په نامه د جاب بیچ او فیل جاب دغه ځینې ټیبلونه دي نو دا د ما سره ډیفالټ خپله لاراویل کله چې پروژه موږ خپله پروژه نوې انسټالوو نو د ما سره ډیفالټ پکې شته وي دا راځم دا ډیټابیس کې زه ورته یم چې ځای په ځای که ماته دا کالمونه جوړ کړي PHP artisan migrate مطلب د کوم فایلونه چې د ډیټابیس کې ماته را مایګریټ نو ما سره PHP هم سایت سرو شوي وي سرو مطلب ما پروژه چې ده سټارټ کړې ده نو د مایګریشن ما سره مایګریشن چې دی رن کېږي خو څه ستونزه لري دغه ستونزه چې ده د وامپ سرور ستونزه ده زیاتره چې دغه د بیګ انټیجر ستونزه ورکوي ماکس لینت نو زه راځم دغه ستونزې د حل لپاره کله چې داسې ستونزې سره مخامخ کېدی تاسو پروژه کې امکان لري چې وام سرور استفاده کوئ نو زیاتره دغه مشکلات فکر کوم وام سرور کې زم سرور دغه ستونزه نه ورکوي زم سرور یوزر چې څوک زم سرور استفاده کوي دغه ستونزې سره نه مخامخ کېږي نو زه په صورت باندې راځم دلته اپ فولډر ته پرووایډرز اپ سرورز پرووایډر دلته د بوت په نامه باندې موږ سره فنکشن شتون لري په دغه فنکشن کې زه لیکم چې schema string length دا کمانډ دی ابریویشن په کومه بلته ایکستنشن دی انسټال کړی زه لغه انسټال ته زیاتره کومک چې موږ سره هم دغه ایکستنشن کوي دا څه ستونزه لري انټرنیټ څه نسبت ضعیف دی زه دلته لیکم چې ټاپ بټن کې کاږم امکان لري ما سره د څنګه کار وکړي زه دغه ډبل کوټیشن دلته لیکم چې څو د مثلا کلاس مکمل شي زه ټاپ بټن پریس کوم تر څو مثلا مکمل شي سکیما ډیفالټ سټرینګ لینث دومره ټاپ سجیشن لري دا ستونزه په دغه د خطر باندې په راتلونکي ویډیو کې باندې غږیم چې موږ سره ځینې ایکستنشن دي چې هغه موږ ته سجیشن راکوي چې کوم ځای کې شتون زه پلان د دو پات دلته اضافه کوم پات چې دی یوز الیمینیټ سپورټ پاکاډا سکیما دغه چې دی پات دی دغه تاسو څنګه کوئ اضافه کوئ چې مثلا ایکستنشن مې انسټال کړی وي نو هغه خپله د دلته چې کلیک وکړئ شفټ سپیس الټ کنټرول سپیس چې وایي خپله ماته ډیفالټ د هغې کوم سجیشن راکوي هیلپ په شکل باندې نو د ما سره دا مکمل شو زه بیرته راځم دلته نو زما سره په ډیټابیس کې چې دی یوازې یوزر ټیبل کریټ شوی دی نور ټیبلونه ما سره ستونزه نه ورکوي د زیاتره کمانډونه چې دي دا کوشش وکړئ په داسې یو فایل کې واچوئ کوم وخت کې چې موړې در څخه هېرېدل یا کوم ستونزه وه تا سره شتون لري نو زه راځم دلته ډیټابیس ته ریفریش کوم ما سره یوازې یوزر او مایګریشن په نوم باندې دوه ټیبل جوړ شوي دي نو زه د دغو د حل لپاره راځم دلته څو چې ما سره ټول ټیبلونه دلته مایګریټ شي زه لیکم چې PHP artisan migrate پرش مطلب پرشي کا یا ټول ډیټابیس کوم دوه کلمه جوړ شوي هغه ختم کړه بیرته سره څنګه جوړ کړه نو ما سره چې دی کوم ټیبلونه چې وو هغه په کامیابۍ سره زه یې پرش کوم ټول ټیبلونه چې کوم شتون ما سره ټول په اسانۍ سره په کامیابۍ سره څنګه مایګریټ شول د هغې څخه وروسته کله مې چې دغه جوړ کړو موږ مخکې PHP پروژې ته سیو کړې هم وه په دغو لینک باندې نو کله چې مثلا راشم دلته نوی ټاب واخلم فقط ولیکم چې لوکل هوست 8004 باندې ما سره چې دی ډیفالټ څنګه شوی دا رن کېږي چې مثلا څو پروژې په عین وخت کې ته غواړې چې رن کړې نو پورټ یې ورته تغیر کولی هم شي ما سره چې دی څنګه شوه نو مړی لاراویل 12 آخري ورژن چې دی د لاراویل چې دی موږ دلته په خپل سیستم کې سیټ اپ کړو ځای په ځای کړو نو موږ اصلي هدف دغه دی چې یو ساده ځینې مایګریشن هم په دوی کې اضافه کړو چې 1 to 1 ریلیشنشپ یا ځینې نور کارونه مطلب په دوی پروژې څخه وروسته به موږ دغه سټارټ څخه ته یو هدف پروژه په دې باندې کار کوم بیا وروسته له دې څخه موږ یو مکمل پروژیکټ انتخابوو چې په دغه پروژیکټ کې به تاسو لاراویل ټول بخشونه زده کوئ
که هغه د فرند برخه وي، که مثلا هغه ډیټابیس کریشن وي، ډیټابیس څنګه انالایز کوو، څنګه ډیټابیس جوړوو، څنګه په لاراویل کې مایګریشن جوړوو او څنګه په دغه طریقه باندې نور مخکې ځو. زه ساده راځم اوس په دغه وخت کې زه یو ساده ځینې یو مایګریشن هم اضافه کوم. ما په نظر باندې امکان لري د ویډیو سایز غټ شي، ځکه 14-15 دقیقې ویډیو ده، د څخه سایز که غټ شي بیا خسته کنه کېږي. نو په راتلونکي ویډیو کې به دغه پروژې ته موږ نوره پراختیا مخې ته بځو.